بٹو سے بم ویلیو یہ کرسی بڑی مضبوط ہے اور میں میجارٹی ماں ورتا دشپے پر 2 بجے ہوئے کہ پرائم منسٹر صاحب ماں تو وہی آپ کی یہ مفتی محمود کیا چاہتے ہیں؟ ملاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور وہ آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئیں تو بات بن جائے گی نا. ماں تو وہی چیز میں مغرور ہوں غصہ ہو رہا تھا. میں پرائم منسٹر صاحب سر کا امن مانگتا ہوں غصہ نہ کریں. غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے. غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے. ماں تو وہی چیز کی کیا مثال ہے؟ چاچا سر خبر اکڑا کے ہوا ہے دشلا پہ آواز بند کر پولیس والا حضرات ہوتا ہے نا ٹوکپ کا دیکھو نا داسی ہوا یہ پکے ہوا. مالاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور وہ آپ کے جیل میں پڑے ہیں تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئیں تو بات بن جائے گی. ماں تو وہی میں مغرور ہوں. مال غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے. وہی چیز کی کیا مثال ہے؟ مال آپ نے اس دن اسمبلی میں جو تقریر کی کہ میری میجارٹی ہے اور یہ کرسی بڑی مضبوط ہے. میں نے کہا حضرت میجارٹی بھی رہے گی اور کرسی بھی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے. 10 ماں تو ہوئی کہ آپ کی اس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی. مولانا صاحب میں سنا کرتا تھا آپ کے متعلق کہ یہ بہت باغ و بہار آدمی ہے. کیا میں آپ کو اپنا ایڈوائزر نہ بناؤں؟ ابھی آرڈر کرتا ہوں. مالک شعر سن لے. اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں، اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں، مجھ کو بخش دیا تخت سلیمان تو نے. پرائم منسٹر صاحب آپ مجھے اپنا اردلی بھی رکھیں گے تو اس کو میں تخت سلیمان سمجھوں گا، لیکن ابھی نہیں. ابھی تو میں امین مقرر ہوا ہوں آپ اور مفتی محمود کے درمیان، اور امانت میں خیانت کردہ مسلمان کا شیوا نہیں. ماں تو وہی گڈ. مولانا صاحب مجھے تو آپ نے اپنا مرید بنا لیا ہے. دا جیل نبی یوسف نامہ ہوا پولیس ایسائی ہو پانسی گاٹ کی پیباندی ڈیوٹی ہو دے پخا غلام ہو التنا چراتلو پہ چھوٹے نو ورتے ویلو چے بھی دیگر ملا تزما سلام ہوا چستا خبر میں نو من لے دان جان نو میں تکے مکوا میں والا ٹول لاڑ ضیاءالحق ویلو اسلام کا آغاز دیر کے پہاڑوں سے ہوگا اور اسلام کا آغاز خیبر کے پہاڑوں سے ہوگا. دروگے ویلو میں خبر اوکڑا چکا دا غیانو گاڑی کے کوئی کاف نام اسلام را روان ہے مسبرارہ سے دلے گئے متروس آگا اسلام رانا گئے پسور لسکالا کی تاسو خیال رہا گئے اسلام پورے ٹوکی کولی تو آسمان کی ٹکڑی شو کا نشو تو آسمان کی ٹکڑی. زما عزیزانو نواز شریف جیلے باری مینڈک ماں مینڈک نہ ویلو ماں مینڈک پیجے نہیں چنڈک تھا وہی نما ویلو چے دا باری مینڈک والا نو اوم سکتی جاتا ٹیلیفونوں کو چے یا دا باری مینڈک موایا لگ گزارا کوا منظر سے خبر ہم سے مینڈک نہ وائے ویل مینڈک نہ دے مینڈیٹ تے مان نظر انگریزی نہ پوئے گم کنا آئی ڈونٹ نو انگلش. خیال امراغ ہے انجام مکہ تو بے نظیر بم سری شنڈے نہ رہے گاڑا. لما اخپلا زولو دغرا لے گلو ایک ہے ٹی وی لما اخپلتا ٹیلی ویژن طرح لے گلے زوئے ناغا چپکی چرتا ہے بے نظیر تقریر کا تلے دے نزاختر منستا تلے ہو منو صبح میں ویلی ما تراغ ما توئی سے ویل کیا پدا ویڑ کے ڈیر بعد مایا اپیدائی جبا کرا تا وہی پدا ویڑ کے پس ڈیر بعد مایا اللہ چیاسی پا ڈب ڈکی کی ہو گورم چے زمبے خاطر جے خوشحال
مالا خب بیا بنیام چې پام کا چې دی ویل کې بیا بات بنایي زه زور ځوان کړم چرته لاړه هغه سره هم باری منډیټ وکړ مشرف صاحب تبه کم خوازه کم طرف تبه خبر نه يم چې را وستم لکما رحمان بابا په کنده کې پروت دی یو لاس دلته یې خده یو لاس سر لاندې کې چاو خو زولو چې سکه ول خبر نه يم چې را وستم لکما اوس می کم طرف تاستوي چې درما خبر نه يم چې را وستم لکما اوس می کم طرف تاستوي چې درما لکړون چې لاس د بل پوګه کېږي لکړون چې لاس د بل پوګه کېږي اس جوور لوړ نوی ور معلومه پته نه لګي چې دلته کم ځای نه راوستما او دې ځای نه به مې کم ځای ته استای واورا نن ته دنیا پسې د سپي غوندې لیونې دنیا پسې ته چې هره ګړی غم د سیمه او زر خورې ته چې هره ګړی غم د سیمه او زر خورې زه دې هره ګړی وینم چې خپل سر خورې اور سپری دی محلونا بلڈنگونا پلازے اس کابلای نا بارو گورا پلازی پلازے والا یو پا جیل کے پروتو چروت مال راگا دا لارے را بیدے شندے دا سی شیر نالشا چلی چڑے رہے دے میں جیل کے سیرے گڑے میں پلازو خوا خلاص نکڑے کچھ ہرا گڑای غم دسی موزر خورے زدی هره ګړی وینم چې خپل سر خورې عقوبت بد یو خند سینې وځي ته چې تل په هر یو خاخ باندې ثمر خورې کچا تله د انصاف په لاس کې درکړه کچا تله د انصاف په لاس کې درکړه نو خپل خر او د بل اسبه برابر کړې تو نالت دی هم په داسې منصفی شه تو نالت دی هم پدا سے منصفی شا چه دا حق تا باطل ورتا گزر کڑے بدخواہاو تا سوک نیک نصیحت نکا رحمان ستا پا غم شریک دے کا باور کڑے کپ قدر پا قیمت برل اسمانے خود بینی مکڑ دخاور بندیوانے کم دیتا بزی انجامم سدے کپ قدر پا قیمت پر لی اسمانے خود بینی مکڑ دخاور بندیوانے بیچارہ عاجز وربش تور تملا کرستم غندی دہر پالوانے بیچارہ عاجز وربش تور تملا بیچارہ عاجز ور بش تور تملا کرستم غند دہر پالوانے کم زمان بمزغیمات ریز مریض پریوزے سو بسور پا اسد عمر تیز روانے دا اجل پنکارو بد تاراج کا کد درستی دنیا راج کا وی سلطانے نن پا دنیا بش نن تیزونا پہ لگی دلی دی و بش تیزونا لگی دلی دی اسامہ دلتا دے اسامہ ہلتا دے اسامہ ستا پا کنا کے دے اسامہ دلتا دے اسامہ یا اسامہ بوڑا سڑے دے یا اسامہ نا نن تمام کفر ملکونا پا خطرہ کی دی کا ندی وزیرستان کے نا چچے پاسمانستان کی اگردین نشتا اسامہ آغا ملیکہ دا چکم بدر تنازل ہوا آب دا کافر نے سر پریکیو اسامہ پتہ بنا لگی اسامہ نشتا دہشت گردیو وہی دہشت گرد سی دا سمرہ کسی چی پا وطن کی دا غربت دا وجی کی او یا اللہ دے آغا قوم اسمان توخی جئی چه پا کم قوم کے جناب محمد الرسول اللہ پیدا دے نن اگو رئی پا عراق کے او پا
فلسطین کے خودکش حملے کئی جنکے دا 22 کال الکان نن پا عراق کے خودکش حملے کئی اگا عرب اس میں ضمیر منلا کہ واقعی اللہ پا دس قوم کی محمد الرسول اللہ پیدا کرے دے کہ پا دنیا کے سو خودکش حملہ نشی کولے سور لسکالو جینے او پا یہود و ورزاو زان پورے بمونا ترا دا اللہ عظیم قہر دے جنن پا کفار و نازل دے اللہ دے امریکہ سرد مرگرو تباک او انشاءاللہ انجام بدا امریکی دا سے گو رہی لکسنگ انجام کے درست شو دا کابل کے طالبان ندی نامی مالی طالبان ندی 15,000 ملیکی بدر تراغلی وی او واپس ندی تلی اغد کابل پا دی غرونو کے ناس کابل کے اوگورا کرکرزے استاد کرکرزی تا اوگورا پا گرمائی کے چوغا چولی نو بیو کمیس کی نا شوٹنگ یہ دے چوغا فضانا چولی اخلائی چنگنی ولی تاسو خیال رہا انجام بگو رہے دا کفارو خو کمون کے دا فاطمے او دا عائشہ ایمان رہا زمون خزو کے او زمون بچوں کے او زمون بزان کے دا ابو بکر او دا عمر او دا عثمان او دا علی ایمان رہا خبر کو بنیادی چھ رحمان بابا 3.5 کال مخ کی او شیر ویلے دے چھ ظاہر میں دا سڑو دی زی سکڑم ظاہر شان شوکت کزما دا سڑو دے زی سکڑم پا مانا کے دا چارپایو پا حسابیا 3.5 کال مخ کی رحمان بابا زان یاد کرے بیا دا قوم یاد کرے چھ دا چارپائی دی خردی ٹٹوان دی نیلوگان دی پیشوگان دی سپیلا چی تیکا خلق ورکے بیا بے تیروبا سے دی قوم او دی ملک نا نن چارپائی جوڑی چارپائی اس پا دے سرک راتلم مانا مخ کے مولانا صاحب دا امام حسین تاریخ در تبین امام حسین تا گورا ملک تا گورا بی بی زینب تا گورا پاکستان گلم جمو تا گورا داتا دا کمی خدی خبر آتے بیا بی بی فاطمی تا گورا و منگ تا گورا بی بی فاطمہ وفات کی ہوئی او سلگئی وہی او وصیت کئی چھ زما جنازہ دورزی اوچتا نکئی دورزی زما جنازہ اوچتا نکئی زما جنازہ با دشپی اوچتا وئی چھ زما دا کپن ٹوٹم پردے سڑے او نگوری زدر تا تاریخونا نا بیانو پل کردارونا در تا بیانو نن پخوا گیرو بی گیر خریلی پا نالتو پا موٹر سیکل بے درے مانا بوجہ سورا کرے وا اس دمرا گیرا لخو بالا مانا کے ناستیم پا ما تیری گی کنا دمرا گیرا دمرا سپین پٹکے اور اس طور پسی بکنا پولیس والا واو رئی ڈبل سواری منا کرے دا چاچے خزا زان پسی کینولی دام ڈبل سواری دا دا بوجھائی تی کزوئی او نہیں غی تانے تا بوجھائی چسم خوخ دا کوئی بیا تاسو خبر خیال را نن دا بی بی فاطمی او دا بی بی زینب نوم اغسطل او دی قوم تا دا بی بی فاطمی وعده چی ہو نو دا بی بی فاطمی کور والاو پا کوچی بازار او پا آرمی سٹیڈیم او پا شفی مارکیٹ کے 2 میاشت مخ کے شاپنگونا والا کریو دا بی بی فاطمی جوڑا سنگا دا جوڑا ہے دا خطر جامے وے او دا ببر شڑے دا چیلو دا ویختون جوڑا شوے شڑے دائے بنارسائے وا آپ پلار واچولا
او حضرت علی ته ایجاب او قبول وکړو او جنکه ور سره کړو د حضرت علی کور ته واستوله دا د بیبي فاطمه واده شو او شیو ستاسو د اسلام په دې لسو ورځو کې رايات شي لسو ورځو بیبي فاطمه رايات شي زما اسلام او بیبي عائشه په دې لسو ورځو کې رايات شي نو په ټول کال کې بل لس ورځې د انسان بچي او په ټول کال به د انسان بچي او ټول لا سوچت کوي چې د چا خزشتا نه چې د چا خزي نشته عمل لاس مو چته وي چې د چا خزشتا لا سوچت کوي اٹھاوي سوچت کلاس تیری رننګ تیرا کوي کلمه چې مونږه به خزي د کور نه بار نه پریدو زمون خزي به پردے بار نوزي بغیر د ضرورت نه اسپیټال شو یا مریض شو یا مړی شو یا ژوندې شو دینه سیوا شاپنګ حالونو تبا زمون خزي نه دي کوم د بیبي فاطمه ایمان غواړو او مونږ د بیبي عائشه ایمان غواړو او مونږ د بیبي خدیجه الکبرى ایمان غواړو خزي بند کړي قسم په خدای دې چې ټول پاکستان د الله د قهر په لپیټ کې دی ټول پاکستان د الله د قهر په لپیټ کې دی نن دې کا سبا دې کا الله په ایران کې د زلزلې په یو غړچ او یا زره کسان مړ کولې شي نو د زلزلې په یو جړک او یا کروڑه کسان هم په پاکستان کې مړ کولې شي کني شي کولې خای درتا راوړ الله پروت کټ کېو دا چلو شي زلزله دکانداران دکان نه راټول کې سړک ودرېږي ته سړک به تخلاص شي د ګډې زویا ته سړک بخلاص دا 5000 باندې دا 15000 کې بلډینګ غدا بلډینګ ولاړ دي دم دې نه یو خطر کې ټک او مردار به پروت دی په سړک بخلاص زما عزیزانو ایمان پیدا کړي قرآن دے دا دے ټول واوري چې هر شی به خدای پاک په قیامت کې معاف کړي الله به دوس سره نه معاف کوي دوس هغه ته وایي چې د چا خزه بربنده ګرځي شکر دې ما پسې په جمعات کې دوسان مونږ نه کوي تقریر کې مې ویلي دي چې د چا خزه په صدر کې په ارباب روډ باندې بوې کټ سر جوړای ا دوس ته به بجګر مولا پسې مونږ نه کوي اوس نه راځي دا تیری بلا زه ته راوځم نو راځي تاسو ازما چې زما لاس چاني ولې نه ما زورتم ای بي واوري تبا بشي والله کنم منذنا خدای قبلي والله کنم خیراتونه خدای قبلي والله کنم خدای مړی بخ څومره چې دی وخت مړ کیږي ټول د سپي په مرګ مرداري ټول یو شی بل دی نن د غرور په بانګ باندې مشرفم ناشته او څوي میں دا څه پیژنې چې دا څه کوتک بدر کې ومنډم دا ګوته دا څه کړی دا وای نه یعنی ټول به دا رقم تاسو پوه شئ ما وې شو صدر صاحب صدر ایوب رمضان ته ما ویلیو کم ځای ته لاړو یحیی خان رمضان ته ما ویلیو فوج جرنیلو کم ځای ته لاړو راشي دغه ځای کې پروت دی کوای چې اوس در سره لاړ شم او قبر ته مله بوزم دې ځای کې پروت دی